د اسلام آباد په پېښور مړ کې د بے وزلو او خوارکخو لپاره د اکټ اف کایندنس په نوم د زده کوونکو یو تنظیم د روژه ماتي تابعیا کړی ده. د روژه ماتي دغه دسترخوان به د روژې په ټوله میاشت کې جاری وي او په مختلف خارونو کې مونږ د سه افطار دسترخوان اهتمام کوو او خلکو لپاره راشن ورکوو. نن هم مونږ د G94 پېښور موړ اسلام آباد کې ولاړ یو او څنګه تاسو ګورئ دلته تقریبا هر ورځ به ان شاء الله مونږ تقریبا 300 نه زیات خلکو ته دلته کې افطار ورکوو. په دې افطار کې مونږ هر څه پراپر افطار ورکوو، لکه سالن وی، روټې وی، پکوړې، دین علاوه فروټ وغیرہ شو، شربت شو، لکه څنګه کور کې یو ماحولي دا افطار نه مونږ دیتا پرووایډ کوو. پېښور موړ اسلام آباد کې د خوارکخو تر ټولو غټ استوګن ځای دی. خوارکخ دلته د مزدورې مندو په انتظار وي او ځنې پکې شپې هم د لارو په غاړه تیروي. مونږ دلته کې مزدورې راځو، زه په خپل لګه دکاني کار کوم، خو دلته کوم مزدوران دي د دوی کله کاری او کله نه، او بل دا ډېر لکه ښه کار دی، د ثواب کار دی، او مهرباني دې خلکو باندې دې مونږه او شکریا ادا کوم چې لکه مونږ غریبانو ته دوی خیال وکړي، په خستر کې ته وګوري دا چې کله کله ملاو شي، چې خلک راشي چې کار د باندې وکړي، پیسې هم دلدر نه کی وایزا نشته دي. میاش میاش هم بیروزګاری، دوه دوه میاش هم خلک بیروزګاری، دا هر یو سړی په سر باندې کور ورغاړه دي، دا چا وس کیږي چا نه کیږي. د خوارکخو په وینا د روزي په میاش کې کارونه کم شي او خوارکول ورته هم ګران شي.